hablar y él asimta lo que se me aplana, yo le voy a volver despacito, le voy a enseñar a The early material could on the Bachura Paramirola, or the Bachura Paramicatella Catria. Was Padia that Kerosim Chito Vasta Parch, Dazir as a lat or Dazir as the Ramuli Kana, Chichias Padera, the Gata Padana, Momma, Pilt, Stuno, Ramuk, and the Mana Baziazi at Vimaran Patil, the Mana Pulit. The Savap Panit Pani, David Shirki, Chidahar Haris, or Maida Torresi, the Chachuski, or the Srabar Fur Town, the Alla Drasada Paruki, Shurukum Panama, the Rabbi Zul Jalal. قدرمن عبدل حکیم صدا بہار امام ضلع نوخار قدرمن دو ڈاگونا افضل آباد قدرمن دو گل احمد کاکا قدرمن دو وستا سو پخپل بر اسکرین مانی چسوی نه هم دق قدی قدرمن دو دغی ز سب بیان سیوا نشم کولے قدرمن دو گل احمد تقریبا ماته تقریبا سکم دی یا سرفاسا دری میشتو شو چماته کال کڑے دے دراتلو رپار ہو قدرمن دو دومره مجبوری ده د خلکو چې په خپل باندې هم حیران هم پروګرامونه ته ډیر زیات دي او ګل احمد ته ډیر زیات بار بار کال کولو خو زه ما په خپل ځ کوشش کوم چې هر زیات ځان ورسوم خو دومره ویډیوګانې دي او دومره مجبوری ده خلکو کونډې یتیمانان سو د کینسر بیماران سو د ګردو بیماران قدرمن تاسو کاکا په خپل ویني چې په کم حالاتو کې قدرمن دغه بچی تاسو چې واړه واړه بچی دي دغه یو بچی په دغه لاندې زنګو کې را او دا واړه واړه بچی دي قدرمن ټول کور ور فغاړې ګل احمد ته او د دې علاج کول غواړي ګل احمد ورته خپل مشکلات په خپل بیان کې خو زه خپل ټول قدرمن ته چې د دې لپاره د تاون فیل کوم د یو الله درزا لپاره قدرمن دا زموږ ذمہواري ده او ګل احمد کاکا سوې زم خلکو ته بازې مسافرونو خوند ته هم دا د ورغه کومه چې ما سره رسول الله سیمدا د سروګي چې د علاج پارا سره بدل ویلا نغو کی تاون نہ سرو کی چې دا زما د زید دی وړو وړو بچو را پارا سره کوم نه خبر منډ تړلې او دې د پاره موال د غکر په دې لات کې ما تقریبا دو دو نیم کال نه د دینه بلاجت کی چې په دې زخمونو کې لاوان له اوس خو دا اپریشن شوی دم بیا ناکامه شوی بیا را تاسو څنګه نو دوباره را ته ویری چې ستا به اپریشن مونږ بیا هغه سا کینسر دی دا کینسر دی جی دا څو نو خو ساده بیماری د دې تقریبا دو نیم کال خو شه دی بیماری مې خو شو تا باندې په دې دو نیم کال کې څومره پیسې ولګې دي پدې ونیم کال کې چې زما تقریبا چې کم اس کم چنیم لګیدل نیم لګیدل نه زم چې حساب لورونم نو 15 پګل روپیا به ولګیدل کاکا چې مطلب ستاد نن د مطلب ستاد روزمره زندگی لپاره ستاد بچو لپاره دوی تعلیم د دې خوراک د دې سم نو بس کوي بدا چې کم نه خبر دې چم گاون کې سوک لته مطلب کني ګرا خبر چې نیم وینو تو بس هغه پر بس الله تخکاری خو یې مون نو کو او د تا تر پدې کې خبر هیڅ کس مری مسافر روان خو نو تا دغه نشم ویری او بل خبر پدې لات کې بزس کس مو هم چریا دا درو دی یا ریشای ای تاسو په وړاندې دي چې موږ دغه کې پدې لاس باندې او ما خپل دی اړې مزدوري او مکو روم دی بچو لپاره او مروړه او دی بچو لپاره به غټل لا غټه اوس پدې رات کړو سم چې تو بس هغه پار چې داسې راز یا لاته او داسې راز دغه موږ لري کنه چې یې سپاره او دغه ته په ځلانه مو ما خپل ټیسټونو راغو کنه د مانا بزیات زیات بیماران پاتول ما خپل رب باندې رحم الله له سوال به موږ چې الله شکر دې چې ته د دې نه زیات نیم نه کړې چې دونه خو مدبه زرات لې شم دونه ګرځې دی او دونه پر خپل لرات کې قانونو په دې رات کې بدن نشم ګرځېدې دا سو پېپ دا سو وینې روینې خلکو سه کم نه خبرې په کونټه او ګرځي را ګرځي دا زما پېپ ته پدې باندې بدل دی وزر خانه او دې باتروم پور دی دا زم راځم سیوا دې نشم ګرځېدې دا تقریبا چې دا تقریبا شل پینځي شو دوش وي چې زرا غلی مسپتال نه او زر لغه کې دارو میرالو او دې چې کم نه خبر د سما د درې سلو میا شو مخ کنه د تما اطلاع کړو چې تاسو راشه راغو که خو بس انسان دې او خو لکه چا سره مطلب ټیم او غنی چا سره په کس او خلک هم ډیری لکه یو یو لذي بلبل لذي رغه کی الله تعالی دی کاکا پخپل هم تعالی صحت کامل در کی دی بچو د پاره دین مسلمان خدمت ته پاره مریم دینوندې بشي مریم بشي درته وی چې سوم کلاس کی سلورم کی مریم درته وی چې قران سبق الحمدلله کایدم به اوس سوات ما کړ الحمدلله اوس مریم صحیح خبرو کا تا په دې ویډیو دوران کې چې تا او جړل ولې او جړل شاباش نم جی الله ما پلان دی الله سیم دا نو کی ما پلان نه جوړ لري ور پلان نه سوي تلې نم جی الله دی وکي مجال بچي مجال بچي ها ٹھیک شو ار سب الله کي ها ٹھیک شو بچي قدرمندو داسي وړو وړو سلګو د دې مالک هم یو الله دی قدرمندو رزق ورکون کې الله ذات دی
عزت ذلت ورکون کې الله دې مرګ جون والے ذات صرف یو الله دې قدر مندو صرف یو الله تسوال کوم چې الله په کوم ځکه هم مجبور دي او په کوم ځکه هم لاچار دي الله ته په خپل دغه عمل شي او ټول قدر مندو ته د ثواب پنیت پانی دا ویډیو شیر کی چې دا هر هغه سرمایدار ته رسیږي د چا چې وس کیږي د سر برفور تاون د الله درزا د پاره وکي قدرمند بلې الله مسبارم عبدالحکیم صبحار سرد کیمرامین فوادلی هم تاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم.